بخير جمال خان بخير. غازي بسم الله الرحمن الرحيم نن زماده پارا او زماده پارتي ده پارا ډیر د خوشاله وروستا ځکه چې دلدار خان زمون په پارتي کې د شاملېدو اعلان وکړ د دلدار خان پر اتګ زمون پارتي ته یو ډیر خغړې ملو شو او زه تاسو ته دا یقین درکوم چې د دلدار خان په شاملېدو به زموږ پارټي نور هم مضبوطه شي. د ده کامیابي زما کامیابي ده. ممکن دا ځل به دلدار خان الیکشن ستاسو د جنډې لاندې کوي. دلدار خان یو ایماندار او مخلص سړی دی. دې د جنډې پروا نه لري. د ده په زړه کې صرف او صرف د عوامو د خدمت کولو جذبه ده. تپوس کولی شم چې ستاسو د دواړو شمولیت به د عوامو دپاره څرنګ راوړي؟ د دې پته به تاسو ته انشاءالله په راتلونکي 50 کالو کې پخپله ولګي. نور سوالونه به تاسو ما نه زما په پرس کانفرنس کې وکړي. تاسو له ما له چیو بندوبست کړی دی. تھینک یو سو مچ. پدې پټه کې زما د پلار نکاړو کې خبرې شوې جمال خان استا خاطر را باندې ګرانو ځکه مې تاسو سره شمولیت اعلان وکړو. ها د پی کے 22 نه به زو درېږم تنا ولې جمال خان څه سوچ کې لاړې؟ سوچ کې نیم تلې آشنا خو د دې سیټ فیصله به په راتلونکي میټنګ کې د پاټۍ مشران کوي چې په دې سیټ به تو درېږې او که زه. جمال خانه د نوم دپاره د ګټې ضرورت وي او د ګټې پور د هر چا خوښ وي. ډېر پخرش پرش کې راغې پلاره. عوامو دتا د پیغور ډول کیوالی دی او کا پوزیشن دتا بلکې خپې خېدا ډیر می پوی کا غبد نصیبا چې لکا بل منستری کا وا دا غلطی مکا وا چې زما مقابلې ته ودرېږي. خو هغه بد نصیبا پوی نشو خدای دې اډو پوی نه کی ولې چې په داسې خلکو نصیحت اثر نه کوي چې عوام ورپسې لکه د ګډو به به کوي. که زما منې کنه لالا نو په خپل عدالت کې ورلا دا مرگ سزا تور کا او دا مرگ پا گڑگڑی بے زو خیجم ولی چه زمانم کبلائی خان دے ظلم زما ایمان دے او پرکٹے پرکٹے زما شیطان دے. ہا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 ہ
ورور یا اتا ندی اورے دلے کہ پلار لا پیدا نے دے او زوے پا کوٹا گرزی دجال بکل پیدا کی گی و جمال حاضر دے او جمال بد جہالت انتہا کئی بخبلا نا زکا کہ سیاست لوبغاڑی اور پا میدان کم سیاست کئی او چوٹ پا میدان کم یو خبر میں یاد ساتا چت سیاست لوبغاڑی با میں شاہ بس روز تر گجاڑی زکا خود ارتویم چی دو سینے ترا جختوا آو دشمن دشمن سمدستی لحد تک کزوا دشمن بلحت تکوزی گی کوبلائی خانا او خدمت خدمت پہ زما دا یار پہ در کی گی زکا چے حلتا ہمیشہ سڑے پیسو نہ حقیقی نمرے چبیلے نمرے نمرے تا تا پتا دا زمان نخا دا باز نخا دا دا باز او باز چکم دا نخا کی او مل تا گوٹا ہوئی ملنم پخار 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 جوړ تکړه خوشاله دادا وا جمال خان څنګه دې پیخو کا خیر خو کنه راځه کنه ناشنا کینم نه ته یو پردې خبر ارته کوم ځه ځه وایا ګور آشنا دلدار خان منسٹر نه دی پدیدا جون راس نه درا دتره قبر لار خود لغواڑی او دالار بہت تخ ہے خو خیال کوا اما سر تم خیری او سادر تم تو فکر مو کوا جمال خانا دا شکار تما دواز مری ساتی دی یو نوم دے ملنگ جان او دبل نوم دے منصور خان Thank you.
انگریزو خطو سپونگ مایتا پختون وسم وی چی چین چڑخ میغ میغ پیت پڑخ کده جمالی نشوی نو دا مرگی خوب شی کنه منستر سیب جمال خان ما سره د بیمانه سودا کړی وا او زه یو ایماندار منستر یم او بیا په دې ملک د ایماندار منسترانو ډیر کمې دی ما ما وجنه زه تاسو ته مینات کوم ما ما وجنه غلش به ایمان سره سر منافقت کوي پلاس کې د شراب دی او داوی د شرافت کوي منظور خان ایک دو تین آجا موسم ہے رنگین شراب سمرخ ونکری چی ما شکور لجامونا دکوی
سل مدکڑی دا چرسیانو دا دم دا پاس دم دا چرسو خان کوینا نشا نشا یم ملگرو دا خمارو ستر بشراب مسکلی دینا پرید چی خنشا نشا شم زپلگو دا چرسو غم خلط دو ما مستی دماغ بلا سیوا دا دانن چی اخلم زنگی دلی کدمونا چی چرس نوی ترس نوی دل دی آباد و دا چرس یانو محفلونا دلدار خانا نادر خانا یا خدا یا یا خدا یا دلدار خانا دا سوشو دا سوشو یار قسم پخلے چی ما تا خود اخبر ٹونی نم گرانوے دا خود امونگ در اولیت ورزم دیوی شوے اوزد دی پڑک دنیا کی یواز پری خودم یواز جاڑا ملالا جاڑا ما اغوری دلی دی ندی چی دا خو خلق عمر کم بی تاستا خو ما ویلو چی اپوزیشن با زمانگ دا دوستی برداشت نکلی شی امک کشانو شو امک کشانو شو و با ما دا تونی نگران دل دارا یواز دې پرې غوډم السلام علیکم جیو نیوز کے ساتھ میں ہوں ثنا مرزا اور میں ہوں محمد جنید سب سے پہلے جیو ہیڈ لائنز منافقت انتہا چکیم پخ پلا او بے پاکیم پخ پلا زکا خوزوے ماشنا چی انگریزو خطو سپونگ میتا پختون وسم وی چی چین چڑخ او میغ میغ پیت پڑخ اے خدایا پاکا زمنگ دی پختنورو نو دمرا عقل خوار کی چی دا دسی منافقان خو پیجنے یا دا منافقان دا عطیانو دے نسل دا دوی دا خودو غا خون یو دی او دا خوراکی بیل دی زکا خودر توی مشنا چی پام کوا چر تا غلطی نم منسٹر نشی کنی اٹول عمر بطیر شی او در اشتیاو نبا خبر نشه خده اوه ملنگ جانا یا اللہ دا خوخ کتکم دا دی خلکو پا خمبیر که خور اشتیاوی لڑوشتا دینا دای طول عمر دی عوام تا دوکه ور که دوکه خان جی که آغا بد خلق تی نوست تاسو پا لمن کم پینزه وقت موسکی گی تاسم سخا خلق نیه ور که کله میں دا نصیحتونو کتاب کلاو شو بابا دا مور پا نصیحت کی ستاسو دا ٹولو خیر دی زمونگا دا خودے بے خوبا سی خود تاسو دا خودے چپ کئی چپ ولی بابا تا زمون خبر مانی بجر گسو و دزر سرا و زما دزر سرا پا دی کور کی ایک یو امتخ ہوئے دا چا خبر چی پا مونگا ٹولو خیر لگی ہم لالا چی زمون خبر مانی خیر لگی نو بیا زمان خبر او مانے کنا سب اچھے وائے کنا نو بیا چاسو دا غلط کار نفکی دے چی خواسی مادونی حسنا چی خود یا پاک زمان دا آخری اسلام ختمو کی نا بچے نا تر سو چیزا جون دے مو پتا توت بادم نشی لگی دے کاغ
زما د نیک نوم ملاکو خانو یار د شیطانو د پلار نوم می چنگیز خانو خیل از د شیطانو او د رور نوم می جمال خان دی رور د شیطان دی او زما نوم کبلای خان دی ظلم زما ایمان دی او پرکٹے پرکٹے میں شیطان دے مونگا خاندانی شیطانانیو زکخو پا منافقانو گرانیو گنینو نشتر آباد کے دپوسو گئی قانون تا ہریانیو چی قانونم پنگوٹی کے رانگو چرت دے ستا دا سیاست ناغا ڈک پلار کم چھ مڑیم پا سیاست کئی چرت دے نا نا انسپیکٹرا چھ زما درور نو مخلی کنا نوڑن بے با پا گرمو بو دس کے پیا با ورکاتا نفل کے او بیا بدا دوا کے چی اللہ ما دا جمال دا جہالت نا اسا تی آمین تم مانی کبلی خانا دا زما خیل آستی او دا دبا گواری دیر خیال ساته خدا چه پا وقتی پوی کلالا کنینو ما خود دا دا مرگ پا پانا گوتا ایخی وا نگوری چه دا سیو نکی چه دا وردیوی کنا استاسو بخپل مرزیوی دونی انسپیکٹر سیب لخپل برخ آور کا داوال انسپیکٹر سیب خپل دارا مکمئی اور دے اشوت اور دے خسو وکم سنگ چه می دا وردی تور دا اوم دا غسی می دا زرم تور ده چه رشوت ازم نکم نو بیامی می دا خرابی گی خزر ٹک شو یار بیا با گپ لگو خواہ پا خیر لالا پا خیر سنگا چل دے لگا ویا کنا پاسٹل کے تنگ خونے ولی نلالا تنگ خویم زوم ستاسو انتظار کوم چی تاسو با آخر ما کلی تا کلا بوزے ولی ونیا سو ظلم در تویلی دی چی دا کلی ماحول خانہ دے دل تا خی اوے حلکا دادان سا رکھے دا او چی کلا دیم نور پیسی پا کار بھی کنا نو صرف یورنگ کوا ٹھیک شو فازل گردم دما کرونا دی سیدہ لالا سیدہ دلا پاما
جنۍ زما دوه شیزونه ډېر خوښ دي، یو د شرابو رنګ او بله ستا غوندې ښایسته جنۍ څنګ ښه شکل دې کتلې خپل په شکل مې سکه اوس به د تا ټول بدن خیم بدن بدن پرېږده اول دې ګل بدن ته وګوره ځکه چې زما هم دوه شیونه خوښ دي یو د ملنګۍ کچکول او بل بل ستا غوندې کې د کوسه ډب ډبول بچه پدا سے زیمی والی چوز بدو شیونا ستا دیر خواخوی یو جینی تا بخور وی او بل اجڑا تا برور وی زرخشا زم وا وا زما خو ستا دا جگڑی نزیاتی ستا دا خبر خواخشوی زمام دو شیزونا دیر خواختی یو دا مور دوا او بل پمینه کی وفا های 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 والله چې زمام دو شیونه ډېر خو یو د ساده جنې د اوبو منګې او بل ستا غوندې کې د ډیسکو جنې د ډیسکو ننګې دار نظر دمینی اشاری اکا ای پہایا دار نظر دمینی اشاری اکا زیرے پما دیا رانی اکا زیرے پما دیا رانی اکا زڑمی زل میں شو مینا واڑی واڑی مینا واڑی زڑمی زل میں شو مینا واڑی پمش غلام کا خوگے خوگے کسے اکا دسڑ پکور کے میں دے رشا
باندی دمینی سو کسی اکا ای پاوڑا پلا باندی دمینی سو کسی اکا زیر بما دیا رانی اکا زیر بما دیا رانی اکا زرمی زل میں شو مینا واری واری مینا واری زرمی زل میں شو مینا واری پمش غلامی کا خوگے خوگے کسی اکا چبیلا ماما اکاکا جی نہ خارشا سے شو جی آگا ہو کبلائی خانا کی نا پناستی میں مت رہنا وا صرف دم رات ہوئے منصوریا چملنگے چرتا دے نن بزدا غنا دا تپوس کوم چپاغ کے دمرا بدماشی دا ہاں چ زما دورار گریوان تے لاس وا چولو ک گلے راغلے نو پسر ستر زبے پوئے کم او ک بدماشی رات ہے نو بیا چھ ملنگ جان سے کڑی دی دیر خکڑی دی دا دیر ڈبلین ہے دا ملنگی وکالت پرا تھا نکے نبا کہہ رہا تھا دا ملنگی وکالت گنہی نو زبا دا خپل انتقام پا کتاب کے دا ملنگی سرا ستا ناما مولکم شکر شکر ابا سچ زما پزی کی ولاڑے گنے دمکی ور کولو والا او گزار کولو والا دوڑا زما پا کتاب کے واجب القتل دی آئی تو پا پیر دے رحمت شاہ بیخی ٹولا دا تونا دے لکا زما دی او ماتم چی سوگ نیخ نیخ کیگی کنا نویم چی نیخ پاکی غور ننوزم خویا لکا منصوریا پا دیدی پوی نکڑا ما چی غلطی دا ملنگی دا او داغ پسر جواب تراکی زکا خوزویم کنن چه انگریزو خطو سپنگمه تا پختون وسم وی چه چین چڑخ او میغ میغ پیت پڑخ ملنگه سپرده نه زما وینه ده زما وینه او وینه چه وینه تا گوری نو جوش خو وحی کنن زما پرگونو کمسا دسخار دندو بنه دی وینه دا وینه او دورار دا وینی پلی دو میں پا وینی کے دا انتقام جراسیم رننوتی دی نو بیا چر تا خشان ڈاکٹر تا زانو خوایا یعنی دا جراسیم با دی کبر تا رسی دا زمان مشورم دا او خپلا ملمستیا مگانا وستا دیشی زم خو زم خو زما دا واپس تلل دا خپلو احسانونو بدلو گنائی او چه بیا کل رازم کنا نو گلی لبا نرازم گزار لبا رازم وزا مولا توب چڑ سی
نو ټوس ګرځي په بل کې لاس مړلې او په خپله ګوتې تم د ټینګېلې. Shastri naste pakuta, kuna vinzi paluta, paluta kis nuksan de, au Kashmir da Pakistan de. Kashmir o Pakistan sara stas kar de mashruta. La khuda ko dir kar pati di, jamin vinzel di, lukhi vinzel di, o zama kaprim istri kul di. Pakhpala da saru kar ke, au pa mung da khazu kar ke. آخر تر دی ما سو شوک نہ سکے ما شکر با سات د خزو په کارونو کې دروازه کارونو کې کد شپې کارونو د شروع کولو د دی وړي خېټ بچی بدی پخ پر ستر ګلی دلو پوه شوې پر کار سر کار ساته توبا خدایا توبا دا داسې ورځې نه مو ساتي واکی چې د خزو ډېر ګران کار دی دا ورځی دا دوخ پو خاوندی او دا شپی دا دریوخ پو خاوندی کسنگا چیخا پا مینہ کی سکون کم زیدی یاسمین زستا میلا وی دولا د خار نه کلی تر اعظم ام د خپل لالا نه پپټه باندې دلبرا کدا پټه مینم دنیا ته کار شوا نو بیا نو سبوشی زمونږه ادبوشی اسن ته زما په نوم ناستا یاو جانا تو خو زما د زړه سلطان یې او سلطان سر نه ټیټی همیشه حکومت کوي چې عاشق تابیدار نه وي او معشوقه په لار نه وي نو خدای دې د داسې مینې بېخ وباسي د خپو د نکونو نه واخلي د سر د ویښتو پورې زه ټوله ستا یم اوس ستا خوښه ده چې زما دا نازک بدن ښکلې که زما په مینه کې ځان ډوبې په دې یخو یخو واورو کې مې زړه کله صبرېږي د شونډو سرخي راکا نن مې ډېره یخنۍ کېږي دا څه ده انسپکټره زه صحیح یم جمال خان دا شکر دی چې ستاسو د مرګ ثبوت زما په لاس راغی ینه هغه رپورټر خو تاسو ته پنځه تختې ته خجولې وای ګینه دا وګورئ سلک او جمال خان زکا چدا غره پورټر مرګ تاسو ژوندې او تاسو ژوند دغه مرګ انسپکټرا دا غره پورټر د مرګ خبر با سبا د اخبار په سرخه کې بخ په لسترګو نو دا دغه بد قسمت رپورټر چا چا جل راغلی دی آو تو ګوره شیطان زمنګ نامان غواړي او دا بے وقوف زمنګ د مرګ اعلان کول غواړي ته فکر مکوا
بانش په بده د خزه په سنگ کې نه قبر په لحد کې وی. چبیلے سشوخ ملنگے و منصورے سوکل و دا خدای ظالم ادا دے سوکل یو معشوم دا دی جواب بدلا کاکا در کی زمنگ پا دندہ کی چی سوک گندہ شکنا نو پاغا باندے بے سوک دا ٹکی دوارم نا کئی تو چی ما کم کار پسے لی گلے وے اب دکھڑو دا بچو پا واخو سوک مرغیم نو لی نو بیا ما پا آغا کس باندې څنګه ډس کړی وې د چا په سینه چې یو ماشوم پروت نو بیا پرېږده د حجرت دا کاروبار لاړ شه چېرته په کباړي بازار کې د ګړو دکان کولاو که د ګړو کم زړه چې د موم په شان نرمېږي نو هغه بیا توبه او استغفار کېږي او زمونږ په کاروبار کې د توبو نه د ګولو سودا کېږي په ظلم کې د فرعون ریکارډ مه ماتوه تره اسنه چې لکه دا هغه تم د اوبو په سر پروت دی او خلکو د پاره د عبرت نښه جوړه شي غلی شه استرو بس د نن نه پس نه ظلم کوم او نه به م ظلم ته پرېږدم دا تاسو ته زما چیلنج دی او تم په کولاو غوګونو اوره چې اوس بس تاسو د ظلمونو علاج سما د ماشین چاجرې وی چاجرې نو بیا زم سه ګازرې نه خرڅوم که ته ډس کولی شې نو زم ستا د مرګ په پانه باندې ګوته کینولی شم تا چې د چا د مرګ په پانه ګوته کینولې وه هغه لکه د هغه رپورټر شریفانانو او زه ملنګ جان یم ملنګ جان هغه عمل به در سره وکړم چې لکه د کلمې ټول عمر به یاد ساتي نو بیا زه به م دله د خیره چېرته د روټۍ دعوت نه درکوم چې کله به م دله درکوم نو د ګولۍ دعوت به درکوم ګولۍ مولۍ پرېږده زه چرته په میړو کې مولی خورم مولی ځکه چې دا ستا د وس کار نه دی دا چل به درته ملنګ جان ښیم ملنګ جان خو چې وخت راشي
خانه دا ولی تانه خو پاخیر عمر که میری جرا جوڑ شوی دی خیر خودی کنا مبارک شا لالا مبارک شا پا دشمن خودی دا بلتانه وینو لگی دا آغا اجرتی اشنا دینه دی داغن خو یو لاس کٹ شو ملنگ جان کور پری خودو گود نیوز آو دا خو دیر مبارک خبر دی یار آو کنا تا سوی پلارا تیم برخلاف شوی سارا دده چه تارا پارا به مرگونا کول مرگونا و بی وکوفا چا سره چه پیاو غسل خانه که اولام بی و داغه پا مرگ جشن کوا زکا چه اغسطا دا وجود یو یو ویختلی دلی واچوه تن واچوه زما داړه خدارشته په خو غنی چې کلم خوخی زما لورنا خپل روندار جوړ کی نو بس ټیک شو بیا د دې میاشتې شلم تاریخ د واده نیټه شو دومره زر ګورې جی خبره دا ده چې نن سبا وخت ډیر بدل شوی دی او بیا چې څومره زرم کې دی شي کنه نو د واده دا پند د خپل کشر په سر ور په سره وا او بیا واده خوسم کول دی یا میاش مخکې یا روسته څنګه چې ستا خوخی زویا دا واخلا خوله خوږه کا پزیس پر لیکلما ہو خور بدر تلار کی زڑگے کلما ہو بادلے بنے منشن خال پستن رخسار کا ہے ماں پیارا نکی باپ کی دار کا ماں پیارا نکی باپ کی دار کا او ماں پیارا نکی باپ کی دار کا ماں پیارا نکی باپ کی دار کا لکی در تا جوڑ بکور کے کلما تابس پنو لے چکے شما زبد بل
مین یما دروغ ندی عشق دی غم جن یما دروغ ندی سد عشق پلار چی می مل شلی اس خبر دی نی یار خپل شلی زمی اس تر کرے دے آشنا فساد کے د ملنگی نوم زما په مخ کې هغه کې دومره غوند انسانیت وې نه خبر سما خبره منلې وې زما مخ ته به کتلې ولی ولی ستا خبره منلې وې تا دا سیدا الله په لار کې لګل چې ستا به منلا ته صرف ماته دا وایا چې ته به د قیامت پر اوس بل روړ سره جواب ورکې چې تا دا غد زوینه سره جوړ کړ یو جرتی قاتل غلی شه دا زما کار دی چې زه چا نه سره جوړم تو شو کی تپوس کھولو والا رشتیا دوبی رشتیا دوبی خو یاد ساتا کل چہاغ پروردگار تا نے تپوس کئی نو تا سر بے حس جواب ام نوی تے پیسو دا پار دخل کو ویل تو یولو والا او گورا او گورا قدرت تالا قدرت تالا معذور اولاد درک دا ستا دا کڑو سزا دا او گورا دا ستا دا کڑو سزا دا ملنگ جان واپس سینے سرے گوا ہسین چرتا ستا پدی یو لاس پسی ستا دا بل لاس پخپل پری کرشی او بیا تال لا سرکول والا پا دنیا کی سوکم پاتی نشی سوکم دا مور می رشتی آوی بابا ملنگ جان کور تر آوالا زکا چی داغن غیر زمون دا کور روان وی جار خکاری روان وی جار کلا غگنو آوری تول دا زما دارت زما او پا دیکی چی پچا سزاو خیگی نی اخپل وکالت کولشی او نپردی اب یو اللہ پوئی یو اللہ خودی بیخی دا وید مراد پشان دی پاڑی پاڑی خودی لکا دا لال سودیر دا او شکل شکل کی خو پاک با در منیر تا تلے دا شل زرا پا موٹر سیکل دا سرا روانے تا باوی چی دا اوتی نوابے وشو دا پڑی کا نظر دی نلگی واوا غلطی دیم پخ پلے اکلا او بدماشیم را باندگی ستا شدہ جان پا علاقہ کی ملنگی خو چلے دیشی خو بدماشی نا نبیا تسنگ زما پرور باندے دا خپل بدماشی دے پر خرسے ہاں دا خو ڈاکٹر دے که بیماری چیز تندر لو او که دا بدماشی ہوا در کی را غلی دا نبیا لگا ما سرو جنگوا چی پا خون دے پوئی کم ما خو پیجنی کنا زما نوم کبلای خان دے زا
ظلم زما ایمان دے او پر کٹے زما شیطان دے چام چے ماسرا 19-20 کڑی دی کنا نو آغا دا دی دنیا نا نو 2-11 شوے دے خلے کینا ٹرتو سب تے او سب استا 9-2-11 کپلے خان دے او لڑا دے کچا لان کھڑل کما غوختے نو پا یو ڈس کے بمی درنا دا ٹولا ہوا ویستے وی خونا ما در تا صرف تا خپلو موٹو زور خواو او دے کتو زما دا موٹو زور پاسا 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 او زا یا لکا دا تمام نے کڑے نوی چتا بکلی تن راضی او ہو لالا زو پاسٹل کے ڈیر زیاد بور شما نو زک کلی تر اگلے ما وک دو وک دو نو زو خبر خبر کڑے دے کنا اس کو زپ وقت نہ راغلے نو بیا خو خیر رضا تو لو مرد پ کمیٹی کے پمن سپی وشتی دی مار او چت کڑے او دخل کرے سرونو اجرتی میں نہ جوڑ کو او نن نن ستار وارا را پاسی دا او دما پا رو ری لازو شد که اچا رشتا ویدی دی که بنگ با لرگی نشی او ستا خونتی اجرتی با سره نشی اوش خبری کوا اوش خبری کوا جمالیا اغوند خانگو که خوزا با خپل سوکی دارانو کم نیسا بوم ننن چه تا پزما که درزیگی ولاره زما سر تا دوا کو زما سر تا گنی لکه ده مردار سپی بچرتا پا دیران پرو ولی پا منگ ده بگیلیانو گمانو کسا واو را مشرا ستا اونده اجرتی چکلا باغیشی نخپل سر خوری سر این های کشمالو ایجراغانو تور کول شکنه نو گنگرگان بینا چو تا سموری کول شه نو زمان اونده اجرتی تا اون پا سر زن نور کولو اواسم کما میده چه ده برگر عدد وی کنه نو آقا پا سوکڑه خرابیگی یا سما پا ما خداسی خبرو نکوی بس مشرا بس چه بلا خبرو نکی کنی راغل خو پا خپلو خپوی اروس خطیگی با ده بل پوکو این مرا آقا گل ده نو خاروی چه تل پی بهاروی ده بسی استا روز خطول بسی بس جمرودیا اس تیزت پده که ده چی پایا ده دیده نلار شی او اگر وارو گوٹه ده پوی که اصنا چی سنگ تا خلق جلولی دی سا
سبا د خپل ورسره تکینه او ته جا. یو خبره مې په کلاو غوږونو واوره، زما د وراره یو ویښته ته دم نقصان ورسولو، نو د اسمبلۍ دا کورسۍ به درته د مرګ په تخته بدله کړم. او دام واوره چې نن نه پس زما او ستا لارې جدا جدا دي. ګوره به چې د بدماشۍ دا اوښ په کومه ډډه کېني. پوه شوې؟ ته زما خبره خو واوره کنه کاکا جی. نه اورم ستا خبره. تا په وجه نن ماته داسې خلکو خبرې کړې چا چې ټول عمر زما په اوږو ټوپک چلولې. خو کاکا جی، غلی شه د کاکا بچیا. اوس خو مې د سترګو پناه، خو چې کله مخامخ رالې نو ستا به سینه او زما به ګولۍ. پوه شوې؟ او سلام کا کاکا جی، د ملنګ جان نه کس غلطی وشي نو تاسو یې معاف کړئ، تاسو مشر یې. منصور خان ٹھیک وای، د ملنګ جان په دې دنیا کې د تاسو نه بغیر نور دی څوک؟ د شیطان ممنې د سړو مزغونه کار واخلې، ځکه چې تاسو مشر یې. او بیا سبا د دل پر جان واده دی، مونږ ټول باغوی کر واده لزو. ستا مازغه خراب شوی. ملنګ جان زه خپل مشر ګڼلې نو ما ته به دې واده ویلو. بابا بابا، د واده ویناله خو دلبر راغلو، خو تاسو کور کې نه وای. واه واه کاکا جی، خو د واده ویناله کړی وا، اوس واخه واخه ځګر واه واه زه وکړه. منصور خانه، اورې درې مې دي چې خټکی د خټکی نه رنگ اخلي، تا رښتیا دي؟ دا مطلب خبره کوه، په زړه دې څه دي؟ د دلبر واده دي، تا هغه واده سره به تا ته خپل واده در یاد شي؟ نه بالکل نه. چې ما ته مل پیک ملاویږي نو مې غسله ساتم. او بیا دلبر غریب خو په خوش کړي، ځکه خو په سر باندې واده سیره تړي. خری خری
काका दा सुशु काका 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 जी काका दा सुशु राजा राजा दाता सुकले ना दाता सुकलो काका हो जमावा दिल रागले हो और ता काका हुई तो दादी सुकले ना दादी सुकलो दाता सुकले खबर के दिल बरा काका जी माने दे विष्टे माने दे विष्टे काका जी दरुख मावाया काकाजी खुदा तो सिर्फ पटेल पुन बिलो चुवाशन बदे और ता खुपल काका परिश्तिया हुआ जलो चाची माँ पका काजी बाने दस दे खड़े जिधर तक कसम खुरमा कातिल पक कसम उनो बाने सोक यकीन कई कम काका जे तलंग के तो सामनो लुए खड़े में ताहु माँ का हुई तो अगर दी हुई तो लाडत त्यो पत्ता बाने दी दस दा टूल मासे खराब शिव दी लीवानी शिव ये ताजो काका जी मां सर बच सकड़ी हूं जे मां भगवा जलो हां खोरे तो खुदा से ना खबर कर ते दाखल पुई का जे मां काका जी ने दे वजले ते दे पुई का पदे की मुसु वायु ता हर सखो मु पपन स्तर को ली दो ते कातिल कातिल जमा दा बाबा कातिल ते कातिल कातिल अरमाना, ते अरमाना, ते, ते, सितामे साल खोल कर दफ़र इखते थे, ते दाखल लग पुई का, जिसे बेगुनाह है माँ, जिसे बेगुनाह है माँ, ते बेगुनाह ले, ते बेगुनाह, ते माँ बाबा बोल ले, ते काट ले, मेरे अच्छे उगला, रवाल ले माँ बाबा चला को ये अच्छा मालूम है قاتل زمان دا کور دا خوشحالو تا دا مینه نا تا نفرت لائی که تا نفرت خبردار انسپکتر سیب زی بیگونای ما مخبل کاکا جی نده وجله زی بیگونای ما زی بیگونای ما حلی شا دا سپایری بیپا دالت که دی جد سرو کا اس مخکشا پویگم چه دا هرس سنگوشو دا هرس چوشو خو خو نشو پخ پل تربان قربان دو والا ملنگ جان دمر خود غرز سنگشو چخ پل سکت ری قتل کو دا خبر خو زماز را نمانی پا دیکی ضرور دا چالاسته انسپکتر دا خو ماته د کچرو لر نه ښکاري دا ته کوم خواته روان یې ټول عمر مې د بېمانۍ شراب څکلي دي ملنګ جانا خو نن مې دا زړه غواړي چې د ایماندارۍ ابي زمزم وڅکم او بیا ستا په شان د ځوان باندې که زما د قانون دا ګلونه هم قربان شي که نه نو هېڅ پروا نشته هېڅ پروا نشته اولدارا اتکڑے تھی کلاو کا انسپکٹر
اتکڑای خود را تکلاو کا خو ما درس بلا پاٹونا خدای دیو بخی ده نسیم خان پا فلمنو که قتلی دی چرتا فلمی کو تا خورا سر نگه ها نا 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 زد تا سر حسم نکو زما دی ده مور پا سر کسمی که زد تا سر سکو تا سر چه سکی نو دا خلق بیکی درد دیزی در لمارا واسو جمال خانا او باکی سنبالا ولی ستا کار دے خبر خود را تا دیر تا خیرت کولی انسپیکٹرا او کار کار دے دا دمامو کو دا دمامو انسپیکٹرا دیر خو دیر علا تا خپل کار پورک زوستا ورزا تا تا بستا برخا ستا دیره تا ضرور رسی زد تا تم دیره کازه او تم خپل خپه مضبوط که ملنگ جانا زکا که تروسا پوری صرف دا ٹھیل رو اصلی فلم با اس گوره او داغ فلم نوم ده تلستونی مار اخوا و گورا انگریزو خطو سپوگمائی تا پختون وسم وی چه چین چڑخ او میغ میغ پیت پڑا داسو کمکل وی چه زما غونتا که دا خامارنم دا غاڑی هار جوڑو لو منظور دا دا تا سنگ خبری گی زرشتیاویم ستا ترل زما سما پپلار باندی خوری اڑولی وی ماتا ماتا ننم خورا زیاد شی یا لکر یادا دا ماسوم دی سل راوستو پازام دی کود سو کم نیکا مور مڑا دا کور با میواز چا تا پریخو دو چلو شو یہ رجیب پتہ نہیں لگی گورا میں چیسا چلو شو جمرود خان میں دلے رو رسو اسے تختہ کول ستاسو کر دے
نمک مردار ریاضیا ما د سر سودا خود دشمن سر کڑی وا تانا جوڑ دا ہیرو کہ جمرود بخدے تراغ پورے نوجنی ترسو پورے چتا گوندے غداران زاندنی مخ کی کڑی زالو زبچے باندې خود خدایم حق نشته زبردست سویا استاد پلار غدار او غدار زکه خپل انجام ته رسول خو ته فکر مکوا زستا هر سی نو تعالی کده بچو لو یم لکه بچو هم دا کور سینا ما دا قسم خوڑلے ہو چی زبا دا جمرودی دا خونینا دا تغبے کندرات جوڑوم کندرات دیر خود خرس او خطی منصوریا چاچی لکا دا زوی دا خپل زرپا غوخو رالو اکڑی ہم دا غوخو تا دی لکا دا لیوانی سپی خلا واروا چولا اخ تو لاڑے پا مانا پا زانو تو کا ولی چی تردل ما تختا کو او الزام پتاو لے آوان قدر نیر شوی نو سبے در یاد کم زلکه دا توتی پا سانگا که ناستم او تا تا ملکه دا ملس دا دی الزام پا دام کرا گیر نو بیا بزا دی الزام تا ستا دا گندوینی رنگ ورکو خوا طول دنیا تا بخیم چه بیا سوک ستا غنی نمک مردار بانده باورو نکی Oh!
پشان تے ترک تل کڑے دے اگدا ثابت کلا چاغدا چام نہ دے ملنگ جان ستار اور دی دلبرا تاغدا پار دمر لوی نفرت پزڑ کی م پیدا کوا دنا پرتا اوروس د انتقام پلم بو کی گیر شوی دے زبر خپل تر انتقام ضرور اخلم د ملنگ جان نا دلبر بچی داس خبر م کوا پخ پل بنا گزار کور خپل ځان سر ماتول دی زد خپل سر پروا نہ کوما او نہ زد چا نصیحتونه اورېدل غواړم زه به د خپل تر انتقام ضرور اخلم د ملنګ جان نه بس دلبره بچی دلبره الله به خیر کړي بچی زما خوړ یقین نه کیږي ملنګ جانا چې دا هر څه څنګه وشو چې سمرا سره شوی دی نو د خپل د لاسه شوی دی په خپل کې خو د زمرا زم ول ستا په زړه کې زما د پارم نفرت دی دا سمو اې د زړه سره ستا په مینه خو زما د زړه باد دی کنی د خپل نه کړ دو خو دینه کندر جوړ کړی دی ملنګ جانا ستا په مینه خو بزدا ټول دنیا قربان کم ته خو زما ملنګي زما د زړه ملنګ
जबिंदी جمروت خان ټول خاندان ته دادری لارو خیر نو بیا بتا پسرڈو لے کے کینو او دا ٹول مال حال شہزاد گئے بدن جو خوزی علی کم خودے مکا کو پتا سو شنو بیا چھ گلوے نو پا خوشبوی ہی سم نکی تغم مکاو زبا جواندیم صرف اور صرف استاد پر خبر چې چا ته نظر کوم چې د جنت په شانتې ګورم دوزخ جوړ شو دا به زمون قسمت و موری د جن خوشحاله یم په غم بدلې شوې مورې تا قسمت څه شوې او دا به کله ښه کېږي هله به ښه کېږي کله چې زما غوندې په مزو سر شه تو او په دې حال کې په دجنې سوکتا چاچی ڈما دا آؤ شرافت دکوری ڈیر ارمان زکمی دل ترا وسط واہ پڑوں بزل داس بے غیرت گورم چد جنت پشانت کورنا تو زخ چوڑل غواڑی تم مور دخوٹ پمخ کے تیوی ڈمی سرا
تخبل حوس اور سڑول غواڑی وا اے شریف صاحب کی ستا جنت خو تا تو زخ پلمبو کی راگیر دی دل تبوس ستا دو آگانی نچلی گی سما ادا آگانی بچلی گی اے خریشا ستا گونتی بدکار خزی سر خو زمو گونتی شریف خزی پکٹ کم نکینی ولی دا شریفانو کرونی بھی سو کمام پدی کور باندی خانی اونکڑا نو زمانم بم شم ڈمنوی ڈمی خبردار کا زمار دی گل پشان پا ما شکا دی لاس چت کو نو پا آخری عمر کے بدل پا غاڑا کی کچ کو لواچوم او خیر بدر باندی غوارم زما پا ٹکڑو باندی لوی شوی پا ما باندی بخیر غواری روک شد مارا کورا ای دے کور نبوس منگا نا تاسو زی تاسو او تر ما خام پوری دے کور نو زی کدر باندی ما خام شو نو والله ہے کشپیتم پدی کسا کم پریدم لالا تو تو اس ہوں دا کورو واسے آو زگا جوز دا کور دا مازورو نده دا کوروز دا خالونو ده دا خالونو اوزای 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 دا سکی خالما دا سکی اوزای اوزای تاسو او دلتا کس مچی مل کرتیا پریگ دی نستا ضرور پشانت بیا خپلن دشمنان شی سوک چس پیم کور کو ساتی ناغم دخپلو مالکانو خیال ساتی او بیا منصور خان خو مالکا دا بچو پخپلو لحسونو کلوی کڑی دی خونه ناغ خود غرز انسان مونگا دخپل کور نو بیستو اس کو نہ پخپلو ایک بار پاتی شو او نہ پپردو نہ چاچی نہ آخر زم ستا دا بچو پشانم تاسو ما سر زما کور تلاڑ شے نہ بچی نہ چاچی نہ تاسو ما سر ضرور زے رازے چاچی رازے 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 بچی رازے رازے فنشی چاچی داسی اگنا چی دا ساسو خپل کور دی یاسمین صحیح وی خوری دل تا بتاس تو اس قسم تکلیف نئی خوری کم تکلیف چی مالا قسمت را کردی دی اس کو بہر تکلیف تاغیب پا بدل کی برداشت کو ما کی دیشی چی سما دا کور خوش آلے مالا خود واپس را کی انشاءاللہ امدا سے بکی گی چاچی ستاسو دا کور خوشحالی بخام خوا پس رازی بس تاسو دعا کوئے چل لا مال دمرا حمت را کی
چې پتا سو د شوی ظلمونو حساب د منصور خان نم واخلم او د ملنګ جان نم واخلم. حکم کوه کبلی خانه، دا توره اردو خو ما د قانون اچولې ده، هوټ مې ګورې تا پسې دی، او بیا ته چې خبرېږې خبرېږې نو ما به درله ملنګ جان د تورو تمبو شاته کړی وي. ته د ملنګ جان نه بېغم اوس انسپکټرا، خو ته بېغم اوسه. د ملنګ جان مرګ پسې ما منصور خان لېږلې دی، ته به لا دلته ناستې چې د ملنګ جان د مرګ زیری به در باندې وشي. ناستو په بړستن کې نیادی شملې کولې. وای مونږ ګوره کا تاجم په سر کې کنه، نو د مار نه په سوړه نشي پټې دی. دا خو لا سپینه واوره ده، والله هې که د قبر په خاوره کې مرانه خلاص شي. کینه ایلنډیا، دا نه چې څوک یریږي نو هغه دې بیا د شنو خالونو ډله کېږي، ځکه چې ته نه خو د غرضې او نه د ډزې تش کو نه میږي مرضې. شور دې ډېر وي او زور دې نه وي. نو دا تا کومه د کارګل په سر مورچه جوړه کړې ده، خو چې کله دې جوړه کړې ده نو دا بیننګې کلچه دی جوړه کړې ده. او زمانہ زکه ځواني او سارې ګام پانی. اسه ستا مثالم لکه د کابلی چیندخت چې څومره دباویږي عمره را پړسېږي. والله که دا خوله دې نه وې کنه نو لکه د کارغه به دې دا غول خوراک وې. هغه ځکه چې تر اوسه خو تا نه څه کړي دي او نه به څه وکې. اخه یا د خدای بنده، دومره زر خو سړی خپل خوب نه هېروي، څومره زر چې تا خپل ترې هېر کړو. ای بابو، ستا تر اوسه هم زما په خېټه کې پروت دی، او ته اوس هم ماته وایې چې ته څه نه شي کولی، ځکه خو زه وایم چې انګرېز وختو سپوږمۍ ته پښتون اوس هم وایي چې چین چړخ او میغ میغ پیت پړخ. اسې ستا غوندې ککوپړې همیشه د انګریزانو دوپړې غږولې دي. زما مورې، چې سپکاوی دې الله نه کړي د پښتون د درنې سټې انګریزان ته نه سلزار شه د پښتون د یوې ګوتې. اوس درته وایم چې د تره په بدل کې یوازې ستا په مرګ زما تنده نه ماتېږي. بیا په ځان چکو لګاو، ولې چې زه خو یو سر او د کوتک په سر یم او ډېر بې سره یم. نو بیا ستا غوندې کې د بې سرو علاج زما د بدماشۍ په کلینک کې کیږي. Thank you.
کتری ورتوی کا چی دستر کی اگڑے گی بیا کو بیا والا خیر ٹول عمر دا پارا سے پٹے کما ارے تدے مخبل دی مشوانی تا دا محبت پزے وصیتو کا زکا چستا دا اسپتال نا وطل دی او زما دی پا قبر کی سملاول دیا سما سب خانی ستا پا خواکم دا بلبل غریبا پا دیر لوی ارمان ناستا دا خواد سنا خبر دا چی دا خیر دا وادن مخ کی با کن لی تب ام تیرانا بچی نروڑے که خیری زکا چی مام تالا دا مر پا منصوبہ بندائی کے نوکری کتلی دا ڈاکٹر صاحب یا ڈاکٹر صاحب یار دا یو 5000 روپے زمان واخلا خو پتا ملے گوار خوشے گا چی دا کبڑے دا میدان دل تا گرم کی ڈاکٹر مان لسر والا کستا دی پخدے قسم وی چی دا دا سر دا ارمان پورا کاؤ رازا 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 دا کبڑے میدان خونے دے چی تا سوزل جگڑ شروع کرے دل تا نور مریضانم دی ڈاکٹر تو خم سم گیسی والا ڈاکٹر ٹھیک کوئی ملنگ جانا تا لگ سات پارا تا نفرت دنیا نا روزا او سما پا منی کی زان ڈوب کا سما سترگو کی تخ پلی منی دنیا ہو لٹوا اے بس بس مرغے پے نور کئی او بیا تا تس پتا دا چمین ستوئی راشی سمان چلی زکو یار تو دعایا چمینا سنگ کی گی جنابیم ہائے حاضر جنابیم حاضر جنابیم تاتا ہر وقت حاضر جنابیم ہائے حاضر جنابیم حاضر جنابیم تاتا ہر وقت حاضر جنابیم جنابیم
جواب دے مختی پشان دا سر گلاب دے دزنی خال دلا جواب دے تا محبت میں بزرگی بندے ارمان دے جناب یم اے حاضر جناب یم حاضر جناب یم تاتا ہر وقت حاضر جناب یم ستندر را پریوته چه ستار دی خکولی مخنارو سبریگی نا توخیگا ما توخیگا ما نن خواسیم دا زاده او رازده او بیا دا مینی پا خبرو کولو باندی زب شرمیگم نا کسنگا دارلی زماستا ام داغ خبری خوکی دی چه تحریو کار سلام کے زما بغال منزل خانا کم مالم قبلی پیسی راکڑی نو زبا در نلار جو زکا چی تازو پل کے چید رازا رازا تو بده دا آقا چاچی تا پوست را آقاله چه آقا مارا دی کور نوالی ویستا واو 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 کمی خزی چه تلوی کلی آقا خزی تا دی کور پا دی کو بار ویستا او وست پا دی پاک کور که ناستی
د دې ډمې سره شرابونه څکې. لعنت دې په تا باندې او په دې ډمه باندې. خدای او رسول ته وګوره مړه، تاسو خو راته د دې کور نه سم جومات جوړ کو. ولې د شرافت په کور کې مینه محبت نشي کېدی؟ نه، ته اوس د دې ډمې سره فوراً د دې کوره وځه. انسپکټر صاحب، زما په خیال دې پوری دلته راوسته. ته قانون یې، ته دې دا د رنجو نه ډکې سترګې پټې کا. تا نه مې حیا کیږي چې د دا سترګې زه پټې کړم.
زما بچي
چې ډس کیږي نو زما خونه ورانیږي. اول یې راله رو رو ویشتو، اوس یې راله وراره ویشتو. په دې نه پوهېږم، په دې نه پوهېږم چې تا زړه بیللی دی منصوریا، او که د ډس چل د نه هېر شوی دی چې تر اوسه پورې دی چې تر اوسه پورې دی ملنګۍ د تورو خاورو میلمه نه کړو. که دوه تا نه اشتدي نو دوه پکې مام تخته کړي دي، او پاتې شو ملنګۍ نو هغه له ژوند خدای ورکړی ما نه. او ها، چې کله پوره راله نو بیا به ملنګۍ مري زما د لاسه. دشمن سره چې په دشمنۍ کې په مړو کې برابرې نو پوه شه چې خرې که زمری جوړېږي که نه، نو د دشمن نه به د دوو په ځای دولس ولې دولس. نو بیا به ستا د زړه تا ارمان څه پوره کوم، او د دشمن په کورنۍ کې به هغه چرګ هم نه پرېږدم کومه چې هګۍ اچوي. تول میکا پل نظر کی تول میکا ستا خواہش را تول میکا پل نظر کی تول میکا زرم زکا واخش پوستا حسن اعتماد کی ستا پشان خلی نشتا تول جلال آباد کی او ستا پشان خلی نشتا تول جلال آباد کی نگی لم جمع یما نکا پر جنا یما شانی خلی نشتا ټول جلال آباد کی او ستا پشانی خلی نشتا ټول جلال آباد کی دا اڑول یہ اربل دے بڑا تمستان دا ور کو مزل تو کل دے لیلا لیلا گستا دمینیم ستا شک نیاز بینیم ستا شک نیاز بینیم شمک دیدن باندې می خات کی او زبا احسان من شمک دیدن باندې می خات کی او ستا پشانی خلی نشتا ټول جلال آباد کی او ستا پشانی خلی نشتا ټول جلال آباد کی ستا
سرا طول میکا بل نظر کی طول میکا زمی زکا واخش پوستا حسن اعتمادی استا پشانی خلی نشتا طول جلال آباد کی استا پشانی خلی نشتا طول جلال آباد کی نگی لم جمع یما نکا پر جن یما السلام علیکم یا اهل المسلمین چاچی ډیر ظلم در سره شوه خدای دې تاسو له صبر درکی خاوند د دوزخ خشاک شو لیورزه د جهنم کندې ته پریوتو پاتې دی واغه یو لیورزه پاغه الزام لګیل خدای شته چې ډیر در ته خپه شوم خلیشه نمک بردارا تا مون سره څه کړی دی چې اوسراله په زخمونو مالګی دوړي گورا گورا چاچی دا چرگ دی سنبال کما چیچی لالک منصوریا دا پا کمو مطلو اتر آسر شوی مونگ دا دیلی دول نیو راغلی دا دیویش تول راغلیو و دست پور تکاو مڑا نا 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 پریده چا چاچی دا زرده بوچ خلق سپک کم خواهون بیوالا وجه لیده اویلزامی پلی ورزی راغلی گورا چاچی ما دل خاون وجلیو زدن بخن غوارم او ها کم آف کیمی نا نو بیارا تا دووایا چی ملنگی چرت دی ملنگ جان سما پزر کی دی سما تزر ٹوٹا دا ملنگ جان تا سما خاون قتل کو او سما تا گل پشار لی ورزی باندی دل زامو لگولو نمک حرام نا بے غیرتم یہ او اے چھ ملنگ جان چرتا دے تھوڑ دے ملنگ جان سن والا واقع پل اخبو واپس لگے ہمارا واقع قاتلا دی چتی تاو گورو دی ٹوپنو تاو گورو پریدی د دشمنه دا اورم د دې توتن کې نه تیز کم ولی شه ده ده خبرې بم په ملنګ جان ډېرې خوږې لګې دي ختم شو خدا تنی چې ورل کټ کو کنه نو اله به زما درور او دورار بدل پور کیږي Thank you.
Ha ha ha!